چه اوسم تا ده دخ پابجی گیم نه نمانه کیگی چه تا ده امان نخلاصه وی تا نخصه چه کم ده کنه تا لگه وی چه اوسم تا ده گیم پری نده پیتا بی بیا آخیر پری دی کنه السلام علیکم ملګرو زم جنید افید تاسو خو ګورو ملګرو زه یو مجره کې ناسو مان یو مشوم په جی گیم شو وکړاو نو هغه پکې روان دا سي نو ورته پکې جمعه راغلو نو هغه جمعه ماته خو چې راو ګورو جنید افید د جمعه په دې په جی کې راغلو نو هغه جمعه بیا هغه موبایل ته ما واغستو یو ورو ته ما وکړه تاسو به کتلی ما د چې ما چې ته ویډیو وکړله نو هغه ما پروف کړ چې را دغه په جمعه کوي یو دا ښه کار ښه ګیم نه دی او دا ګناه لري او دغه په هغه باندې ملګرو بیا ما ته دومره غلط غلط کامنټ شوي وو که نه چې څه درته ووایم ملګرو په دغه پبجي ګیم کې کله د الله نوم راوځي کله د محمد صلی الله علیه و آله وسلم نوم راوځي کله چې کوم دی که نه هغه جومات چې یو هغې کې به ډزې کې خلک وایي دي کې ښه کیل دي او هغه او دغه نو ملګرو زه تاسو ته وایم چې د الله کور دی او ته پکې ډزې کې نو دا ولې ګناه نه لري او ملګرو یو کس چې تا ته یو شی په نښه کوي چې یاره دا شی دا ګناه لري دا کار مه کوه نو کم نس کم هغه غلط کمیون خو ورته مه کوه که نه چې ته اوس دغه کار ناسمېږي هم نه پرېږدي یم نه او غلط کمنټ هم ورته کوي تا له اسلام دا اجازت درکړی دی چې بل ته مسلمان یو بل مسلمان ورور ته چې کوم دی که نه ته کنزل کوه دا تا له اسلام اجازت درکړی دی دا پبجی پلیران دی زمانه په دې خبرو باندې خفه کیږي ما ته خپل پبجی گیم کوه خو لیکن زه درته وایم چې دا پبجی حرام دی دا چې کوم دی که نه دا گیم ښه نه دی د دې سخته ګناه ده دې باندې مولانا سردار علي حکاني هغه پې چې کوم دی که نه غټ بیان ورکړی چېره دا پبجي مه کوئ هغه ته پې کنزل شوي چا کړي د پښتنو کړي ډاکټر ذاکر نایک هغه څه معمولي علما نه دی هغه دنیا د دنیا غټ عالم دی اغه چې کوم دی کنه غړ بیان په ور کړو چې را د پبجی ما کوي دا حرام دی دی کی دادا دادا او بیا وای چې را دا خو د مکی کوټه پکې مخ کې و ک مخ کې و خو پکې را وست خو یو کنه به غو مته خو پیوا پر شو یو کنه اغه به بیان ور کړو کنسل ورته شو شاو چا ورته کړیو پنجابی سړی وته نه کړی اغه پښتون په یی ها او دغه کو پښتون ورته داسې کنسل کړیو په کمنټ کې چې ملګرو بالکل د کتو نه ما ته اوس دا هم ملګرو پته ده چې د پبجي پلیاران به ما ته کنزل کوي خو زما درته دا سوال دی چې ما ته په کمنټونو کې کنزل مه کوئ دا سخته ګناه ده او بل دا چې دا علماو پسې کنزل بالکل مه کوئ ولې چې علما مونږ ته ښه او بده لاره وښیي چې یاره دا کار چې ته کوې نو ته به جنت ته ځې او دا کار چې ته نه کوې ته به چې کوم دی که نه دوزخ ته ځې نو ملګرو مهرباني وکړئ چې د علماو پسې کنزل مه کوئ د علماو سپکوی بالکل چې ونه کوئ ملګرو په دا درسره ښه پوهېږو چې په اسلام کې دغه پبجي ګیم منع دی او مونږ یې بیا هم کوو زه درته یو خبره کوم چې علماو د ډاکټر ذاکر نایک دا خبره کړې ده چې واده کړی وي په هغه باندې ښځه طلاقه ده او چې کوم هلک وي نو هغه د ایمان نه خلاصوي نو ملګرو نوره ګناه توره وي که سپینه وي تاسو ماته وښایي نوره ګناه وي څنګه چې تا د ایمان نه خلاصوي نو د دې نه غټه ګناه بله نشته ښه چې اوس هم ته د دغه پبجي ګیم نه نه مانه کیږي چې تا د ایمان نه خلاصوي تا نه ښځه چې کوم دی که نه تا لګه وي چې اوس هم ته دا ګیم پرې نه دی نو ته به بیا آخیر پرې دی که نه ملګرو خدای مګه خدای مګه خدای مګه که نه
اسی فار ایگزامپل مثال درته وایم کتا سودا پبجی شروع کړی ولا ولا ګړ شاته ګرنیټ ولا کا هیل پرکاسا سا ګور غټه ګورا الله تعالی دا لاسه در کړی دا او یو پر چر نسا لړ شي بیا تا کې هغه سره راځي دا غټه ګونا کتا سودا پبجی گیم شروع کړی وی او په دې ټیم کې تاسو لا مرګ راشي خو دې مکا نو اسی سوچو کې کنا په دې ګریوان کې لیک سوچو کې چې تاسو به سهل وی الله تعالی مولا کو بخي تاسو به د کبر څنګه حال وی ملګرو اوس س ټی ډی ایم میډی ایم ورته وای دا یو میشن یو کلا د پکې کنا چالیسو کیل والا هغه داسې ده چې یو داسې کنټینر شان یخی وی په هغې کې چې ته کله یو یو وټ کې ګیم شروع کړه هغه داسې ټوپک وسلې اخیستې وو هغه څنګ ته کې کنه او شاته مخه چې ورله داسې راشي دې مخه چې داسې وګوري کنه بوتي او شرټ کې ورسره د الله تعالی نامه جوړوي نو توبه استغفر الله ملګرو دا څومره ګناه چې دې خو بوت لګېدلې او دې خو چې کوم دې کنه د الله تعالی نامه ده کنه او هغې ته بیا چې کوم دې کنه کوم عیسایان هندوان چې وي کنه هغه چې کوم دې کنه هغه شي ورشي او هغې ته بیا سجدې کوي نو ملګرو دې ګیم یو هغې نه ده کنه چې زه تاسو ته وایم چې یاره دا دا شی ده پکې ده په دې کې څو څو پیرې څومره شیزونه راغلي دي څومره ګونې پکې راغلي کله پکې د الله نامه راځي کله پکې د محمد صلی الله علیه و آله وسلم نامه راځي کله پکې سر راځي کله پکې سر راځي اوس خلک وایي چې نیو اپډیټ راځي پکې نیو سیزن پاګه کې ببل سره وځي نو ملګرو دا کې مکه وې دا ورسته ورزه نورم نقصان دي کی ملګرو تاسو داسې سوچو کې یو هوتو اول چې کوم دې کنا ریډورو وخو بیا دا شروته روټي وي بیا سنیمی تاسو وګورئ هغه سنیمی هغه چکلی مون ترالی په جوب کې هغه څنګه موبایل موبایل کې هر یو شیز کتی شي دا ملګرو یو غټه فتنه فتنه دا ملګرو مونږ ته یهودو د څه لپاره راوښکې دی د څه لپاره راوښکې دی د دې لپاره چې مونږ د ایمانونو نه پرې خلاص شو مونږ چې ځان شروع یې مونږ لګیا وو والا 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 ویویشت والا هغه او دغه دا موبایل یو غټه فتنه ده ملګرو او دې موبایل له موږ له پبجي راوړلو موږ د هر یو شیز نه واخلو تاسو خو په هغه ویډیو کتلي دي که نه هغه سړي ځنقدم یې ګوره هسپتال کې پلار ورته ولاړ وي ډاکټران ورته ولاړ وي په هسپتال کې روره ځنقدم وي او وله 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 پوه شولې وله وله ویویشتم هیل پراکه ملګرو دا حال زمونږ نشي ګوره دا حال که زمونږ شو خدای مکه نو بس مونږ خو تباه یو ملګرو په اخیر کې درته یو ریکوست کومه چې دغه ګیم مه کوئ دا حرام دی یو ریکوست مې درته دا هم دی چې مهرباني وکړه چې ماته کنځل ونه کړئ ګوره زما خور او مور چې ګوره یاده نه کوي کنځل راته ګوره کمنټونه کې ونه کوي ځکه چې زما قران چې کوم دې کنه الحمدلله الحمدلله هغه پنځه وخته مونږ کوي هغه تلاوت کوي هغه مونږ گزاري او زه په خپل الحمدلله او ملګرو نو چې چرته هم یې لا مشاله وبال لره نو مونږ لره کې اجازه دلوي الله